وله چې دا پرون د کوم کردار ادا کو او زما د مدرسو طالبان بیا خاص کر د پټانا خپل مشران لیکلی دي چې زما بچی به حافظ شي زما بچی به عالم شي آیا تا ول باندې ورکلا او د پاکستان قانون دې په چیلنج کاو نه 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 نسا دې ته د استایټ نه کندم کوم زما نه له پکاره مولانا صاحب پرون چې دلته په 2008 کې د محمود په چنګای په مدرسه باندې کوم بمباری شو تا د سپایي شملې ولې ګراند کاو ستا خو د می ګورنمنټو او ته په اقتدار په کرسۍ باندې ناستې آیا تا د قبایلو لپاره آواز ولې پورته کاو او دا ایف سی آر تر دومره پاک دی کې ای خان ته ویسا اچکزای صاحب بلوچستان ته ویسا زمانه دے پکار ما مشترک کرے دے پاتا وامو اندور دستا پڑی ای خان کے اوپر بلوچستان کی مبارک چی ما تا تدر پلے کھو دو ستا دے مبارک چی مندرے تو قانون دلان دے دیر جون دیر کو نور دے قانون دلان دے من جون تیری تو تک تیار دیش تو زنجیرون ہم شلے ہونی دی او نور زدہ ایپ سی آر ذکر کول هم نه غواړم ولې چې د ایپسیار جنازه شوې ده ایپسیار ته پټ شوې دی دا میوزیک په رسټو لګوړې یو څه خبرې کول غواړم بیا به انټرټینمنټ هم کیږي او کم پر لګي او موږ خوشحالي او جشن مناوو ایپسیار تابوت کمنګ بند کرے دے ایپسیار ختم شوی او تپن شوی دے نور ذکر ته ضرورت نشتا وش نن من پخپل ترقی خبرې کو من په یو نوی پاکستان باندې چې عمران خان د خپل پاکستانی قوم سا او د پاتا د ولستا وعده کړی ده پاغه وعده باندې او کوم سات نکاتی ایجنډې چې تاسو په پاتا د ولست لپاره تیار کړی ده مونږ بلن په حق باندې پاس کو خان صاحب زمنګ شاه په بار پرورای باندې پشتي ایم هاوس کې په یو کنونشن کې په یو سات نکاتی ایجنډ باندې وعده کړی ده او دا غوادي تایید د لاهور په جلسه کې د لګونو خلکو په مخ کې باندې یو ځل بیا د خپل قوم د پاتا د ولس له وعده کړی دا ان شاء الله ستاسو په تعاون باندې ستاسو په سپورټ باندې او چې مانن کوم جذبه او کوم جنون ولید د راغګانو په بازار کې په یو شاته میسج باندې په یو شاته میسج باندې زرته د دوه سټونو مبارک پات کومه چې دا دوه سټونه به ان شاء الله